اے مہربان خدای پر سپیشلی نامه دی کابل نیوز نوریدونکو السلام علیکم پدیله چې خو خلری درن نوریدونکو د مشران جرګي مشر یو ځل بیا ټینګار وکړ چې د انتخاباتي کمیسونونو په موجودیت کې د ټاکنیزو اصلاحاتو کمیسون جوړول هیڅ ډول قانوني بڼه یا شکل نه لري. همدارز دای وایي چې د نوموړ د په نوموړي کمیسون کې په کمیسونونو کې د اصلاحاتو راوستل یوازې او یوازې د اصلاحاتو په برخه کې د غرابي د کمیټې صلاحیتونه دي چې د ولسمشرۍ ټاکنو نه پخوا کله چې د کمیسونونه وټاکل شوه د غرابي کمیټه رامنځته شوه او هغې غرابي کمیټې څخه بیا دغه اوسني کمیسونونه د شکایاتو کمیسون او د ټاکنو د خپلواک کمیسون کمیشنران یا غړي وسکه انتخاب شوه. نن پر دغو مسایلو بیا یو ځلې بحث کوو چې رښتیا هم څومره قانوني اقدامات شوي دي او خصوصا د اصلاح لپاره څه کوم ګامونه باید پورته شي. آیا اصلاح د اشخاصو په تغییر او تبدیل سره امکان لري که اصلاح په سیستم او انتخاباتي نظام کې؟ چې مهمه مسله ده په نظام او سیستم کې د اصلاحاتو راوستلو لومړنی کار به دا وي چې الکترونیکي تذکرې وویشل شي، تر ډیره حده پورې به د درغلۍ مخه ونیول شي. په داسې حال کې چې تر اتلسو یا له هغه څخه زیاتو د کارتونو د ویش مسله یادیږي او هغه کسان چې واجد د شرایط دي تر 3 میلیونه موږ کسان لرو، څنګه به وشو کولی چې د اشخاصو په تبدیل او تغییر سره بیا هم پاکې ټاکنې ولرو تر څو چې دغه کارتونه راټول نه شي او تر څو چې الکترونیکي تذکرې ونه ویشل شي؟ آیا اصلاحات شونی دي؟ هغه پوښتنې دي چې نن په بحث کې له خپل ګران میلمه سره انجینر صاحب سید رحیم ستار صاحب سره بحث لرم. ستاسو ملتیا هم غواړم. انجینر صاحب څنګه مشی؟ انجینر صاحب واقعا هم مسله ډیره مهمه ده. اصلاح هغه مسله ده چې کمیسون غړي هم غواړي. ولس د ټاکنو خپلواک کمیسون رئیس په وار وار ویل چې د اصلاح غوښتونکي په خپله کمیسون کې هم دوی دي. خو څه ډول اصلاح ستاسو په نظر په سیستم کې اصلاح که په اشخاصو کې د تغییر او تبدیل هڅې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو د تلویزیون درنو لیدونکو او تخنیکي همکارانو ته سلامونه. اصلا د نړۍ ټول کارونه که هغه د فامیل په سطحه دي، که هغه د دولت په سطحه دي، که هغه د ټولنې په سطحه دي، په ښه اخلاص او ایمانداری سره کېږي. کمیسیون کوم چې ټاکل شوی دی د یوه ډېر قوي میکانیزم په نتیجه کې د مابین ته راغلی دی. په دې کې ولسي جرګه، د مشرانو جرګه، البته مشران یې د حقوقي بشر د کمیسیون مشر، مدنی ټولنې نه د په قانون اساسي باندې د څار د کمیسیون مشر، د ټولو په دې کې حضور درلود. او کله هم چې د کسان انتخاب شول په یوه ډېر قوي میکانیزم د اسنادو په ملاحظه ظرفیت سره، او څه شان چې لازم و په نظر کې ونیول شول او وویشتنه، کمیسیون د انتخاباتو ته معرفي شول. په هغه کې لزوما د ولسمشري دفتر له خانه څوک چې په دې پروسه کې داخل و، نو مطلوب کسان یې ونیول او هغه نور ورنه پاتې شول. کله موږ چې د اصلاحاتو کلمه یادوو، د اصلاحات په سیستم کې او یا هم اصلاحات د افرادو په تبدیلۍ کې، دا اوس هغه موضوع ده چې متاسفانه سیاسي شکل نیولی دی. دغه نوم د کمیسیون د انتخاباتو چې خپلواک کمیسیون دی، دا به پس له دې نه په 50% کمیسیون باندې بدلیږي. که څوک د پروسې ته دوام ورکوي، حداقل هغه پخانی مستقل نوم چې د ځان سره یې درلود، هغه به تقسیم په دوو کېږي، 50% به کېږي. خو یوه مهمه خبر دا ده چې اوس همدغه کمیسیون د اصلاحاتو دپاره چې جوړیږي او په دې پروسه باندې کار کوي، دا کار به څوک، د خلک به څوک وي؟ ګوره، د دې کمیسیون دپاره د ریاست لپاره کوم څوک چې نوماند شوي وو، هغه ونه منل شول. ولې ونه منل شول؟ په دې خاطر چې هغه د یو ګروپ د خانه نمایندګي کوله، د بل ګروپ د خانه تر ملاحظه لاندې وه، نمایندګي نه کوله. نو په دې اساس باندې ونه منل شول.
کله چې د عصبیت مسله په دې حد کې وي، د تعصب مسله په دې حد کې وي، او د رواداری مسله په دې حد کې وي، دا به څنګه ممکنه وي یو دغسې مستقل کمیسون بل جوړ شي چې په هغه کې شفافیت، په هغه کې حسابدهي، په هغه کې ایمانداري، په هغه کې وطن دوستي، په هغه کې د ټولې پروسې د شفافیت او دغه ټولې محاسبې د امانتداري موجودې وي؟ د آسمان ملایکې نه راکته کېږي، د اوس کوم نظام چې روان دی په دې کې ډېر کوشش کېږي چې فقط او فقط هر څوک خپل کسان په دې پروسه کې په دې جریان کې داخل کا او په راتلونکي پارلماني انتخابات کې دغه نه ګټه واخلي. ګوره یو شی چې ډېر مهم دی، انجینر صاحب اجازه راکړئ یو اړیکه به واورو، لومړنۍ اړیکه بیا به راوګورو دغو مسایلو ته. حمیدالله ورور موږ سره په لیکه کې له مهرباني ګرانه ستړي مشه. سلام علیکم. بلی سلام تقدیم میکنم برای مهمان برنامه شما و بیننده های تلویزیون زیبای شما. تشکر دوست عزیز، شما خوش آمدید. مهربانی. نظر من راجع به کمیسیون اصلاح انتخاباتی این است که ما از رئیس جمهور و از رئیس اجرایه خواهش ما این است که اختلافات درونی خود کنار بگذارن، به منافع مردم فکر بکنن. و امروز شما شاهد حال هستیم که روزانه 50 نفر از مردم افغانستان در سر تا سر شهید میشه، مردم به خاک و خون کشانده میشه. به این اوضاع فکر بکنن و در کمیسیون اصلاح انتخاباتی و یک کسی را بگمارن یو با منافع ملی نظر داشته باشه، نه با منافع گروهی، حزبی، سمتی و یا با تیم ها. و فکر میکنم کسی را که به حیث رئیس کمیسیون گماشتن او با یک رابطه با یکی از تیم ها داره، بخاطر از اون را جنای دیگه نمیپذیره. باز هم خواهش ما ایست که کسی را دو کمیسیون بگو مالا کون منافعه. تشکر دوست عزیز، بحث اصلی هم امیستن که پس کی باید باشه. حالا کمیسیون ایجاد شدن، کمیسیون هم طرز عملشان به این سگه که افراد امی اشخاص باشن، نو ده کسان با یعنی ده کس چه مشی که او یا هم ده اشخاص ده کمیسیون غلی توب لری دا بلو کمشی ملایکی با اوسی کڅوب په بوسی په داسې حال کې چې ترډی ره حدا پورې یو ټیم ته یا یو لور ته به تمایل ولري. انجنیر صاحب مهمه مسله همدغه ده، اوس به داسې دریمګړی کس له کومه پیدا کیږي چې د دواړو توافق پې کیږي؟ په داسې حال کې چې کمیسیون هم د همدغه لپاره سکره ایجاد شوی ده چې لابیګري وکړي، د دې لپاره سکره چې د دوو ټیمونو اشخاص را وپیژني. هر څوک چې پرست کمیسیون د انتخاباتو کې راځي هغه به په یو دغه ټیم پورې تړلی وي. که په دوی پورې ادب زما د اصلاحاتو د کمیسیون که تړلی نه وي، نو هغه دریم کس چې هغه د ملي منافعو د وطن د نجات په رابطه فکر کا، متاسفانه چې هغه به څوک نه تایید کا او نه به د صحنې سر ته راشي. د دې مخکې نه کومې ملاحظې چې په دې پروسه باندې موجودې دي، د اوس چې 1200 کسان د کمیسیون د انتخاباتو نه هغه کسان مامورین چې په پروسه د انتخاباتو کې کار کولو برطرف شوي دي او د مفسد نوم ورباندې ایښول شوی دی، دغه کسان چه فاسد کرد؟ دو خود یوې مرجې نه پیسې واخیستلې، هغه مرجع څوک ده؟ خو یا یې د یوې جنان اخیستې یا یې د بلې جنان اخیستې. رشوت خوړونکی او ورکوونکی دواړه مجرمین دي. دا فساد هغه چا کړی دی چې د ځان دپاره یې د دې مقام غوښتنه کړي. دغه پیسې یا دغه رشوت د خلکو ته بیګانګانو نه دی ورکړی، همدغه ټیم ورکړی، همدغه مسؤلینو ورکړی، همدغه چوست په دې پروسه کې غواړي چې شفافیت مابین ته راولي. مسؤولین د مخکینیو ټولو خرابیو همدغه کسان دي. پس د آینده دپاره کمیسیون د اصلاحاتو په نامه باندې څوک چې صحنې سر ته راځي دا به هم تقسیم په دوو کې، په دوی پورې به تړلی وي. ګوره په د تشکیلاتو کې د اوس چې د دوستان معرفي شوي هم دي، د باوجود چې د مدني ټولنه هم یو درې کسان په دې کې شته دي، خو په فکري لحاظ یو څوک په یو چا پورې تړاو لري. نو په دې اساس باندې ډیره مهمه ده، ډیره مهمه ده تر څو چې زموږ د افغانستان نظام اصلاح نشي، نظام اصلاح نشي، زموږ دوه سری حکومت په یوه سری حکومت باندې عوض نشي.
او دی و تعهد په بنا کې د ساحه کې قدم کې نه کول شي چې 2000 کمیسیون د اصلاحات او د انتخابات جوړ کې هغه نتیجه نه ورکوي ځکه په ټول دنیا کې د افغانستان حکومت یو مثالی حکومت چې دلته تجربه کیږي که نتیجه ورکه نوري دنیا ته به انتقالیږي ولی متاسفانه په دغه سي نظامو کې چې هغه حکومتي نظام وي اجتماع ته خیر ښېګڼه رسوي د دوی په مابین کې د توافق هغه حد نشته دی چې دی واحد فکر ولري واحد استراتیژي ولري او ټولو خلکو ته په مساوي توګه منفیات ورسوي دغه متاسفانه موږ ډېر کوشش کوو د دې حکومت په ځینو کمیو باندې پرده واچوو ولی خپله د مابین نه دغه زخم دومره د ناصور په زخم بدیږي چې ځان بیرون ته راوباسي او ټول خلک په دې باندې اوس د وحدت ملي حکومت نه بلکې د اختلاف ملي حکومت نوم یې ورباندې ایښی دی اووه میاشتې د حکومت تیریږي په انتخابات کې خو هغه مشکل درته پیښ شو فرضاً ته هغه ملاحظه لري چې انتخابات ښه نه و د انتخاباتو نه وروسته په پروسه د جوړولو د کابینې د اووه میاشتې چې تېرې شوي دي تر اوسه څه شوي دي یو وزیر راځي بل صحنې نه وځي تر اوسه هغه میکانیزم د انتخاباتو دغه نن د راتلونکې شنبې پر ورځ باندې چې د پاتو نوماندو وزیرانو ته رایه ورکول کېږي د اوس په دې پروسه کې څومره مشکلات دي در مشکلاتی چې ویل لازم نه دی چې تلویزیون د پردې دنیاوالو ته وړاندې شي وروره فساد شته رشوت شته هغه کسان چې په ټیم پورې تړلي دي دغسې ملي شخصیتونه چې ملت د غو په انتخاب کې نظر ولري او ټولو ته یې منلو وړ وي چیرته دي نو بناً کمیسیون د اصلاح د انتخاباتو پاینده کې چې په نظر کې نیول شوی دی په دې حد کې به نه وي چې هغه ملت ته ځوابګوی وي هغه نړیوالو ته ځوابګوی وي نه مخکې انتخاباتو کې سیمه ایز ناظرین د اتحادیې د اروپا ناظرین د ملل متحد ناظرین د مدني ټولنې ناظرین توغو مامورینو د انتخاباتو نه ناظرین دي وو ولې د دې نتیجه چا ومنله کله چې د دې وطن دپاره د صداقت ایمانداری او اخلاص تعهد ونه شي دغه دوه سرونه په یوه سر بدل نه شي په هیڅ صورت سره زه د دغه ځای نه اعلان کوم که په دغه ستراتیژۍ لکه اوس چې د حکومت جوړونې دپاره روانه ده او همدغه حالت وه بیګانګان لاس وهي جانکیری راغی معامله یې وکړه د خلک سره نږدې کړل خو کله چې جمهور رئیس او اجرایوي رئیس امریکې ته لاړل نو جانکیری دغه ځای نه یو غږ وکړه چې مجبوریت دې نه وه چې اشرف غني عبدالله هم ورسره شریک کړی وای معنا ده چې پوهیږي که چې اسې ته په یوه تحفه کې راوړل شوی خو د ښاغلي عبدالله خبرې باید هم لیره نه کړو چې ویلو چې دا څوکۍ نه تشریفاتي څوکۍ ده او نه هم د شا له خوا ګوره دغه خبرې معنا څه شی ده دغه معنا څه شی ده دغه جانکري د خبرې معنا دا ده چې په انتخاباتو کې بایلونکی او ګټونکی معلوم و دا کار د یو مصلحت لپاره وشو او ملت هم د خبره د هغه انتخاباتو نتایج نه منلو نو وروسته په دې خاطر ومنله چې کملي وحدت په دې باندې راشي د ډیر کې وي انجینر صاحب تاسو فکر نه کوي چې د جانکیری دغه سرګندونو څخه بیا هم په افغانستان کې د نفاق مسلې ته لمن وهل و ښاغلی کیری تا څنګه دغه ډول یو حکومت پر افغانانو باندې ومنه چې هلته دی تا په وینا چې ولسمشر یا اشرف غني اخلاقا دغه پیرزوینه وکړه عبدالله ته دغه څه ورکړه تا څنګه افغان ملت باندې دغه وتپله اوس که دغه حکومت افغانانو ومنه په هر ستونزو او په هر ناخوالو سره شته ستونزو سره سره اوس دغه ډول څرګندونې په څه معنی بیا د نفاق د رامنځته کولو مثلا نه ګوره بیا هم زموږ په رهبریت کې مشکلات دی موږ خودکوش بیګانه پرور یو که یو پردی سړی زموږ په جوړښت کې اقدام وکړه هغه ډېر آقا ښاغلی او بادا راته ښکاري خو که خپل افغانان هر څومره هلې ځلې وکړه چون د اعتماد فضا نشته ده نو یو په بل باندې اعتماد نه کوي او دغه صحنه هغه مرحلې ته یوړله چې په هغه ځای کې د ملي وحدت په نامه قدم کیښود او وروسته یې ورته وویل چې د دې ضرورت نه وه د یو اخلاقي همکاري وای تا سره ګوره د عبدالله عکس العمل په دې ځای کې نظر هغه تړون ته چې د جانکیری په واسطه شوی و د تحفې معنا ورکوي نو اوس چې په دې پروسه کې د خلک روان دي د دې په هغه حد کې کوشش وشي چې دغه خلاف په مابین کې د یا مشکلاتی د سره نږدې شي واحد قیادت لپاره کار وشي د واحد پالیسۍ لپاره کار وشي دنیاوال د شینه غاړي چې په افغانستان کې د امن وي خیر دی وي یو قوي او باثباته حکومت وي ولی هغه څوک چې اوس د مسؤلیت په ګډه ناستي او دوی ځان ته ولسمشر او اجرایوي رئیس وایي آیا په دې رابطه باندې فکر نه کوي چې نړیوال موږ ته په کمین کې دي موږ استعمالوي او د موږ وخت ضایع کوي او د موږ د حکومت اعتبار د ملت په وړاندې کموي
نه باید په دې رابطه باندې هغه سرګندونه چې د بهرنیانو د خانه کې دوی موقع ورته ورکا د خدای او د ملت په خاطر ګوره څو ورځې مخکې ده پرونه بل راز د جرم په ولسوالۍ د بدخشان د ولایت کې 15 کسانو سرونه کټ شوي دي. په نوره دنیا کې د اکسیډنټ په نتیجه کې یو سړی مړ کیږي، مسؤولین استعفا کا په دې نامه چې د ترافیکو سیستم ښه نه و، موږ په قوانینو کې مشکلات دي. دلته پرې کړي سرونه یې تا مخې ته ایږدي چې نن د دومره د هموطنان په شهادت رسېدلي دي، والله که څوک سر پرې ګروي. یوه لنډه دمه لرو، بیا راګرځو. انجینر صاحب، درنو لیدونکو، ستاسو ملتیا غواړم، بیا راګرځو.